دا پیشو نوم در باندې شي دا روان عوامو عوامو ولی دا پیشو وي ما سپنا جان پیشو لیکلون اوستول خلق ما ته پیشو پیشو وي سپنا نه وي خدا را ہمیں بھی جینے کا حق ہے ہمیں بھی جینے کا حق دیا جائے ہمیں ان درندوں سے بچا کر رکھیں مونگ تو دمروں پتہ دا چیزا مونگ ٹول مرگ دا ڈز نہ دے دا گولے نہ دے خوبیا مونگ دلتا ناستی پکور کلی کم تنگ کی را شڑی پا دی آواز بنے چی ہجلا وجلا پا ڈم خانو کیو زمگا آخری زیدہ وی ڈم خانے پا ڈم خانو کے مونگ پارام چون تن پریک دی مونگ نہ غلط ڈیمانڈو نہ کئی ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کو ام پنامہ درب ذو الجلال چڑیر زیاد بہن کے میرا بانا دے ملگرو ذاکر رحمان عمر زی ماں دے وقت کے پسوابے کے موجود ماں سوابے کے نن نہ سو رض مخ کے بلکہ نن سلورم و رضدہ یو ٹرانسجینڈر آغا وشتلی شو اوغا وفات شو محترم و دے معاشرہ کے زناور ہم جند کئی انسانان ہم جند کئی اللہ تعالیٰ سو کاغ پیدا کری دی سو کے گٹ پیدا کری دی ہاں داد اللہ تعالیٰ خواہ داد نہ خو منگا چا تاسو کی منگ کی دا ریکویسٹ کرو چھ منگ دا غشان انسانان پیدا کر محترم ز دا خبر زکا کوم چھ ٹرانسجینڈر دا خواجہ سرا دا یو کمیونٹی دا اللہ تعالیٰ عمدہ سے پیدا کری دی داد اللہ تعالیٰ پدے کے سمسلحت تھے دئی نہ منگ قاصر یو اور دے بانے منگ نہ پوئی گو خبیا داغے وشتل یو میگے یو پیشو یو سپے ہم تو ایس پیسا دائشتے نشے زکا اللہ تعالیٰ پدے خپکی گی دا ٹول چتا سدل تگور ہے داد وفا چکم نولس کلن خواجہ سراو چنن نسلور رز مخ کے دا اشتلے شویو منگ دے خبر بالکل قائل نی چدغ خلق دیا کو سوک تنگ کی دغا زانت مظلوم طبقہ یو واقعی دم جدی سوک دا دے ز ہم قائل نے مچے فحاشی خوری اور یعنی خوری نو ددے منگ خلاف یو خوبیا دوی سر زیاتے کول مختلف قسم نو باندھے یقیناً چدا ہم زیاتے دے دا ضلع مردان فوکل پرسن میڈم انمول عغیم دل تراغلی دی دس داغوی نول مرگری ہم دل تک موجود دی دا واقعی حوالے سر دوی نے سو تپوسن کو السلام علیکم وعلیکم السلام انمول دار تو ہے چی وفا استا سو مل گرے وہ نن سلورم سلورم ورز دا چی غا اشتلی شوی دا دا ریشو ٹیم پر ٹیم زیادی گی و خواجہ سرا اشتلی کی گی ددے وجوہات سکی دی چی اصل کے وجوہات خو دادی چھ زبدا ہوئم چھ ز نہ زان ملامت کول شم نہ خپل قوم زمو چ کم خواجہ سرا دی غیت زدا سویل شم زک چھ یو مسئلہ زمو نہ دا دونه دی درې نه دی بار بار دا مسئلے مون ته راضی را پیخی گیو مون ته دمروم پته د چھ زمو ټول مرګ د ډز نه دی او د ګولې نه دی خو بیا مون دل ته ناس ته پکور کلی کم تنگ کی راوم شړی په دی आवाज بنه چھ ہجلا وجلا په ډم خانو کی زمو اخری زیدا وی ډم خانی په ډم خانو کی مون پارام چون تن پریک دی مون نه غلط ڈیمانڈو نه کوي غلط فیصله د ځان ځان نه غلط ویډیو گانے ویخت کٹ کول ریپ کول بلیک میل کے دو دا پارا غلط ویڈیو گانے کچرے مونگ داغے خلاف آواز اچت کو یا مونگ انکار کو بیا زمونگ دا انجام وی خلق پلار و ولاڑ وی او سرا دا تمان چو ٹوپکو او مونگ اولی لکئی مو در تو انمول چی تدے ڈم خانے چی کمتا یا دیکھ لے دین علاوہ بلے او خلارا نشی جوڑے دے چی تاسو اخوا طرف تلاڑ شے دین مخ کی مونگ پا زب خلا پا خلارا کیوں مدرسہ کیوں ما سکول تا بتلم رات لم آل تا خل کو پرین خوستم زب سم لارا کیوں خلارا کیوں خل کو بوئی ہجلا ہجلا ما کارونا دا دا سے نکول چیزا ہجلا ما با یا سبک ویلو یا با میں کار روزگار کولنو آل تا با خل کو صرف یو آواز کولو چی ہجلا ہجلا آغا آواز آغا لیبل چی پا ما اولا گیدو نو ترنون رز پوری مانا ندے لرے شوی بیا ہم زو سلور پینزکا لمونگ فیلڈو کو بیا لالم کورتا اور
کور نه بعد چې رالم نو کور کې م چې وم سیریس وم ویخته مې کټ کړو ځان مې سیریس کړو خو بیا هم دا اجلا آواز نه لري کېدو تر نن ورځې پورې اجلا آواز دی او دی نو هغې نه د کور او د معاشرې نه زه خوشحاله په دې ډمخانو کې یم که هجلا یم او که نه چې دلته یم خلک وي هجلا یې بس خلکو تسلیم کړی یم په هجلا باندې او هجلا نوم اوس نن سبا زه کنزل نه بلکې فخر کوم او په دې نوم منې چې هجلا یم خو لکه مونږ اول مو هجلا نوم راکو د انسانیت نه بهر کړو بیا چې زمونږ بلفاظ شو الټه الټه خبرې هم راپسې کولې چې دی کې دا ویلې شوې هغه صرف مونږ خپل حق غوښتو د موجوده ګورنمنټ نه قانوني تحفظ مو غوښتو نو په هغه کې موجوده ګورنمنټ مونږ له قانوني تحفظ راکولو کې 100% ناکامه شو زه دا نه وایم زه دا وایم چې نن سبا زمونږ موجوده ګورنمنټ زمونږ پولیس چرته دي په کومه نشه کې اوده دي داسې کومه نشه دنیا ته راغلې کومه نشه ایجاد شوې ده چې زمونږ موجوده ګورنمنټ پکې اوده دی او خو بد نه پیژني انصاف نه شي ورکوله چاله زه به انصاف صرف د یو تن نه غواړم چې هغه رب العالمین د ټول عالم له یو شانت انصاف ورکوي ځکه چې کوم زمونږ نن سبا تانه تحصیلونه دي عدالتونه دي ټول خرچ شوي په پیسو باندې هر څه هر چرته پیسه چلیږي انسانیت نشته مونږ ته څوک د انسان په نظر نه ګوري سپکې خبرې کوي وال ټکول را سره کوي اولم په بې دردۍ سره که بیا مونږ لاړ شو تانه تحصیل ته تانه تحصیل کې څوک دا نه وایي چې انسانان راغلي خپل حق غواړي ویل اجلاګان دي صرف دا یو خبره زده کړې ده چې هجلا به د چا څه وکړي مونږ که څه نه شو کولی رب العالمین خو هر څه کولی شي که نه مونږ سره چې تاسو کومه ناجایزه کوي زمونږ جسمونو سره کوم زیاتي وکړي په کومو زبردستیانو مو ووهي او مټکوي بې عزتي رالو کوي هغې نه بعد بیا تاسو زمونږ سره د مرګ سویمه چې راځئ مونږ په کارتوسو باندې ولې ولې دا مونږ چې نه همیاشتې مور په خېټه ګرځوي لویې مو دیني تربیت راکوي سم مو لوی هلته مونږ تاسو په دې هجلا اجلا تنګ کوي دلته مو راولئ بیا دلته مونږ مور دی لر وړي چې تاسو مونږ باندې ډزې وکوي فایرنګ او مونږ په ګولو باندې مړه کوي وینه مو توی کوي دا کم کتاب کې راغلی دي څلور کتابه د اسلامي پیو کې هم دا نشته دا خلک چې څوک داسې کوي نه زه دې ته مسلمانان وایم نه ورته پښتانه وایم او نه د سره ورته غیرتمند وایم ځکه چې دا د غیرتي خلکو کار نه دی په خواجه سراو باندې لا چا فایر کړی چا ډس کړی چا ویشته دی د دې خو داسې کار نه دی کړی داسې غلطي خو نه ده کړی د چا کور ته نه دی تللی چاله بې عزتي نه ده کړې چا پسې تللی نه دی چاله د کور ور نه دی والا چې راشه ماله پیسې راکو او زه به د لوږې مړ شم دا خو مونږ چاته هم نه دی ویلي الحمدلله بیا هم خلک راځي مونږ په خپلو ځایونو کې چې د ټولو دنیا نه مونږ په خپله ډمخانه کې سیف یو مونږ 24 ګنټې تالی لګولي بیا هم کچرې مونږ چرې څه خواهش زړه څه وغواړي خواهش مند دي مونږ هم چې دنیا ته لاړ شو بهر څه وګورو دنیا او بازار او ماحول چیک کړو نو که مونږ بهر راوځو د کشان ظالمان مونږ ته په لارو ولاړ وي او مونږ ولې بې دردۍ سره او بیا دې زمونږ اف آی آر هم کېږي ور څه مجرم دې نه ګرفتارېږي که د بل چا عام پښتنو کې عام خلکو کې څه کیس وشي د کس د روپۍ وي که د کرولا وي نو هغه کشان یو شانتې کیس چلیږي په منټونو کې د هغه بدل اخیستلی کېږي په منټونو کې کس ګرفتارېږي زمونږ د لکونو کروڑونو روپو خواجه سره لاړو زما د بچي په شانو ما سره ډېره مینه کوله زه به چې کله هم دلته رالم هغه به ډېر په خوږه خولو باندې مات ویل چې ماما په خیر رالی اوس هغه ځایونو ته زه وګورم نو نه هغه شته او د تور دیوالونه دي تش د هغه تصویر راته یادېږي او جړه راځي فریاد کوم څه وکړم زه چاته فریاد وکړم فریاد صرف الله ته کوم موجوده ګورنمنټ مونږ له په قانوني تحفظ راکولو کې 100% ناکامه شو که چېرې دا نوی پاکستان داسې نو مونږ له دا نوی پاکستان نه دی په کار ځکه چې زمونږ د تور سرو بې عزتي کېږي زمونږ واړو واړو ماشومانو سره ریبونه کېږي ماشومان قتل کېږي دا څنګه نوی پاکستان دی مونږ خو چې په نوی پاکستان کې به زمونږ قانوني تحفظ میلو شي مونږ زمونږ به عزت سیف وي مونږ له به څوک څه نه شي ویلی چې څه کوم زاړه څه کېده مونږ ویل زاړه خلک جاهلانو نوی نسل دی او ډېر ښه خلک دي او زبردست دي او ټولو ایجوکیشن دی او داسې خلک دي چې باسواده دي پوهېږي په خبره باندې مه کوه تعلیم یافته ایجوکیټډ خلک راځي په مونږ ډس کوي د مونږ نه ډز وباسي دا څنګه نوی پاکستان دی که چېرې دا نوی پاکستان داسې وي مونږ ته نوی پاکستان نه دی په کار مونږ له هماغه زاړه پاکستان نه تله په کار دي قدربن وفا چونکی د دوی ټولو ملګری السلام علیکم وعلیکم السلام استاسو نوم دی زمانو منو دی منو دره تو چې وفا استاسو ملګری جی او زمنګ ملګری او زمنګ د کراچي بچپن ملګری او زم ما سره ډیر وخت تیر کړی دی او موږ ډیر خفه یو چې دغه سره د صحت سره شو دا ولې د سیده زیاتی تاسو سره دا روان دي د دې سمخنیوي تاسو په خیال ممکن دی مس موږ څه وایو ستا خلک دې خدای پوهې کې نو موږ خو چاته څه نه وایو موږ خو چا دغم نه کوو بس چاته څه وایو نه موږ خو هېڅ هم د چا نه آزار او نه چا کور ته ځو نه چا دغې ته در ته ځو چې موږ له تغاو کوي خو موږ له انصاف په کار دی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نامه سپنا پیشو پیشو اچھا پیشو راته ولې وایي بس دا په دې معنی خلکو پېمس کړم
ته پیشو یې پیشو دا راته وایي چې دا چې کوم صورت حال دی نن سبا ستاسو د وفا ملګری هم پکې مړ شو نو بیا تاسو داسې څنګه چې ما دوینه تپوس کړې سه خلاره نشته چې تاسو هغه طرف ته لاړ شو دا چې بالاخانی دی یا ډم خانی دا پرې دی نو ولې نه خلاره خدا سه ډیر زیات دی مونږه الته کې لاړ شو خپل کوشش کو الته کې مونږ سره ځی لمزو او داسې 40 ورځې لمزو مونږ ملګری لاړ شي خو چې مونږ دا هر سفرې دوه کور ته لاړ شو نو هغه ټیم کې بیا مونږ ته هغه الته کې مونږ ته لکه دغه نه کنا هغه حفاظت زمونږ نه لکه مونږ ته خلک نقصان را رسي مونږ ته خلک ګډوډ اوازونه کوي باجی اجرا او یو قسم بل قسم نمونه علي مونږ دلته راغلي بس مونږ دلته ځان سیف محسوسو پیشو دا راته وایي چې دا چې کوم ستاسو د ملګري مړ شو کنه نو تاسو ته دا خطر نه محسوسیږي چې سبا به زمام دا هلی نو راشه دا بس پرې دا بس چرته سایت ته لاړ شو بس جون تیر و ولی نه مونږ ته ډیر خطر محسوسیږي خو لکه بس مجبوریان شي د انسان او د دې ځای نه بل ځای مونږ ته خنخ کاری بس مونږ دلته ځان سیف محسوسو او زړه هم ډیر یریږي چې بار موضوع بهر وزو پروګرام لزو ډیر یریږو بس په خپل ځان باندې چې اوزو نو ام الله په اسره وزو چې راځو نو ام د هغه الله په اسره راځو دا پیشو نوم دربانه چي دا روان عوامو عوامو ولی دا پیشو وي ما سپنا جان پیشو لیکلونو استول خلق ما ته پیشو پیشو وي سپنا نه وي ته سپنا نه وي او سپنا جان پیشو دي ها نو اوس کی دي څه دي لیکل ټیک ټاک فیس بک هر څه کی زمانہ ټیک ټاک ها ٹھیک شو پیشو ہاں السلام علیکم یہاں پہ جی ایک اردو ہوا جس طرح جو اردو اسپیکر ہے وہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے اس سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام اچھا کیا نام ہے آپ کا میرا نام سمرن ہے اور میں کراچی سے ہوں اچھا کراچی سے ہو تو وفا بھی کراچی سے جی وفا بھی میری دوست تھی بچپن کی وہ کراچی سے تھی آج وہ نہیں ہے آپ کے درمیان نہیں ہے کیا آپ محسوس کر رہے ہو بس یہی محسوس کر رہی ہوں خدا را ہمیں بھی جینے کا حق ہے ہمیں بھی جینے کا حق دیا جائے ہمیں ان درندوں سے بچا کر رکھیں ہم بھی انسان ہیں ہم بھی اس معاشرے کا حصہ ہے ہمیں بھی کھل کر جینے کا پورا حق ہے کیوں کیا جا رہا ہے ہمارے ساتھ اس طرح کیوں صرف ہمارا بل پاس ہوا ہے اس وجہ سے ہم بھی ایک عورت اور ایک مرد کے بیچ میں بیٹھ سکتے ہیں ہمیں بھی پورے وہ حقوق مل سکتے ہیں جو ایک عورت کے اور ایک جو آدمی کے ہیں کیوں آپ لوگ نہیں چاہتے ہم لوگ آپ لوگوں کے بیچ میں بیٹھیں اٹھیں ہم بھی آپ لوگوں کی طرح کھلی زندگی جئیں آزادی سے جئیں کیوں ہمیں حق نہیں ہے کیا ہم اس معاشرے کا حصہ نہیں ہیں ہم لوگ بھی آپ لوگوں میں سے یہ ایک ہیں ہم لوگ کہیں الگ سے نہیں آئے ہمیں بھی پورا حق ہے اور خدا را ہمیں جینے دیں ہمیں جینے دیں ہمیں پورا حق ہے جینے کا اور یہ جس بھی درندے نے اس طرح کیا ہے اس کے ساتھ اس کو کڑی سے کڑی سزا دیں میری گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے یہاں پہ اتنے لوگ اتنے خواجہ سرا سوابی میں اور پشاور میں مارے جاتے ہیں کوئی بھی ایکشن نہیں لیتا کوئی بھی گورنمنٹ کچھ نہیں کہتی سب صرف اور صرف جہاد کے نام پہ کہتے ہیں ان کو ماننا جہاد ہے یہ کوئی انسانیت نہیں ہے ہمیں ماننا کوئی جہاد نہیں ہے ہم بھی انسان ہیں خدا را ہمیں جینے دیں خدا را ہمیں جینے دیں بس میں یہی کہنا چاہوں گی بہت شکریہ یہ تو اس کی جو ہے وفا کی ساتھی تھی جو اپنے خیالات کا اظہار کر رہی تھی استا سنا اما جی زمانم نایاب دے زو کراچی ہم بات کی ہم خود التفرائش میں التد خو یو کال تقریبا شدل تپات کی ہم سوا کراچی نایاب جی جی تم گڑے گی ہاں واہ جی استا سنا مل کرے وفا وشتل شو کنا سویل غواڑی داغی حوالے سر بس زب سو ہم داخل دنوار پر ظلم کی پجڑگان من سوک بھی ایکشن ویکشن ناخلی مطلب پولیس والا دمرا زب نہ نہ پورے تمہارا یو کال شد یو کال کے مار دمرا اجڑگان والی دل سوک پر کمزی اولی خلق پر کم کمزی یو خلق بھی ایکشن ناخلی پولیس والا نہ ایکشن ناخلی زو خبرونا ختمو ما خوزو دا دا انمول سر فائنلی یو میسج جاوی تغیمہ چی انمول دارا تو آئے چی تا سلسلہ جاری دا ستاسو دا مڑکے دو دا سلسلہ ہم جاری دا او زمام دا خواست چې تاسو دا بلکہ دار چا خواہش ستاسو ہم دے چې خلار طرف تا لڑ شو دا گندگی نے روزو سویل غوڑے اللہ دیو کہ اللہ پاک دا ٹول مسلمانان تا نیک ہدایتو کی سر زمونگا
ټول یو مسلمانانو ټول یو کلمه وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله. مونږ په دې خلکو کې مونږ ته ډېر فرق نه ښکاري. مونږ هم انسانان مسلمانان یو، دیم خو دې مونږ ځان کې فرق کوي، هغه د دې خپل خبره. او بله دا چې څه چینل والا داسې پیدا شوی دی، لوکل چینل ځان نه چلی او ځان شهرت دپاره، یو داسې په ثوابي ټوپۍ کې دی یو لوکل چینل والا چې دی وفا پسې خبرې کړي دي، غلطې غلطې د خپل ځان نه یو شیز نه خبر نه دی. اور نور داسې چینل والا ډېر دي چې پرایویټ چینل ځان نه جوړ کړي، هغه زمونږ د خبرو نه خبر نه. اوس د دې وفا قتل څنګه وشو، په څه وجه وشو، هغه دې ته پته نشته، د ځان نه ځان نه خبرې کوي فیک. نو برای مهرباني چې د یو شیز نه خبر نه، خبرې غلطې مه کوئ، او د خپل شهرت دپاره د بل بې عزتي مه کوئ، ځان فیمس کوئ، ځان لوکل اکاونټ کولاوي کړي دي، خپل د زمونږ د خواجه سراو په سر باندې بزنس کوئ، لکه دا پیسې به تاسو کور لوړی، زمونږ په سر چې کمی ګټې زمونږ په غیبت باندې دا به تاسو بچو لور کوئ، نو تاسو نه زمونږ پشان نشي پیدا کېدی. زه همیش له خفه شم، زه یم چې الله مونږ خواجه سرای زمونږ پشان نور مراولې دنیا ته، ځکه چې سوم سخت تیریږي په مونږ تیریږي، او ماته پته ده ځمکه هغه سوز چې اور پې بلي. نو مونږ باندې دا ټایم اور بل دی، مونږ له مسلې دي، مونږ ته نقصانات دي د دې خلکو نه. دا چا چې لوکل چینل جوړ کړی دی، نو زما موجوده ګورنمنټ ته خواسته چې په دې خلکو د زر تزر اکشن واخیستل شي، او داسې فیک خبرې دې نه خورې چې څنګه یو شیز انسان د څه خبرې نه خبر نه دي، غلطې خبرې خورې. کېدای شي هغه مړ دی اوس په بېګناه لاړو، الله دې وبخښي، ډېر په بېګناهۍ باندې مړ شو، ولګېدو په بېدردۍ سره، ډېر ظلم ورسره وشو. او هغه چې کوم تاسو ورپسې فیک خبرې کوئ، نو تاسو ته پته ده چې د زموږ اسلام مذهب کې خدا خبرې ناروا دي او ناجایز دي. اور بلدا چې داسې خبرې څوک چا پسې کوي، هغه مړ دی فلحال. نو دا بالکل ډېر زیات مال شرم راز چې دی، خواجه سرایم دی پښتانه ځانو ته غټ غټ کونډه کونډه برې ته پرخي، او وای مونږ پښتانه یو، پښتو په غیرت، پښتو غیرت په پیسو ځان لا خسته تبو وای چې. نو په زور ځان شهرت نه حاصلې چې سوم کېږي، په خپل همت تو کوي، په خپل همت باندې پیدا کوي سچې حقیقت خبرې کوي. او د ټوپۍ والا یو لوکل چینل راوته، ثوابي ټوپۍ چینل چې هغه سړی دی ځان خپل چینل چلوي، مونږ خلک مونږ خلکو له په نظر کې دشمنان کوي، مونږ له دشمنان سیوا کوي. نو کېدای شي د دې خلکو مونږ نه خوښ، یاد د انسانیت خلاف خلک. نو برای مهرباني داسې خلکو سپورټ مه کوئ، داسې خلکو سره ودرېږئ مو چې څوک د انسانیت خلاف وي او زموږ د خواجه سراو سره ظلم کوي. ظلم زیاتی خو تاسو خپله وینئ چې روان دی سر. نو دغه کس چې کم دی، دې کس له دې زر تر زره قانوني سزا ورکړلې شي. ګینې مونږ سره د دې پوره آی ډیو ډیټایل هر څه شته، مونږ ورپسې روباسو، بیا په مونږ ایف آی آر کوي، زموږ نه به بیا ګیله نه کوي. ډېره مننه محترم. دا دا د وفا چې کم وفات شوی وو، په ګولو شتلی شوی وو، دا صوابه چې کم خواجه سرا کمیونټي ده، هغوی تاسو راستاسو ما مخې ته کېښودل. محترم، همیشه د پاره زموږ کوشش هم دغه وي چې چا سره ظلم کېږي، زیاتی کېږي، خاکه که هر چا سره وي، نو د هغې آواز مونږ جوړیږو. مونږ وایو چې داسې د داسې کارونو نه ډډه پکار ده، ځکه الله تعالی کدا خواجه سرا پیدا کړی، نو الله تعالی به د دوی نه تپوس کوي. که دوی هر څنګه ټیک کار کوي، غلط کار کوي، الله به تپوس کوي. مونږ که ټیک کار کوو، غلط کار کوو، مونږ نه به الله تپوس کوي. نو همیشه لپاره چا ته هم سپک قتل نه دي پکار، پته نه لګي الله تعالی ته د چا آداب خوښیږي، د دې ایس پته نه لګي. ذاکر رحمان عمر زیلا، اجازت ورکړئ. خاد آباد وریالی حسین.